وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې یو سړی د ډوډۍ نه مخکې چې ډوډۍ خوري نو ډوډۍ ته اودس وکړي، دا خو به اسراف کې نه راځي نه محترمه، ځکه حدیث کې راځي وضو مخکې له طعام نه او پس له طعام نه. اګر چې دلته وضو نه صرف لاس مینځل دي، خو بعضې علما وایي چې نه، وضو نه هم دغه مکمل لاس مینځه دغه اودس هم ترنه مراد ده. خو بنا بر هر تقدیر محترمه سنت خو نه ده، خصوصا پس ته له ډوډۍ نه، اما یو خلاصونه مینځل دي یو اودس ته. اودس کول محترمه اسراف کې نه راځي. او پاتې سو تا ویلي کتابونو دپاره، اوس مثلا سړی مکتب ته ځي نو اودس وکړي د کتابونو د مکتب دپاره. نو محترم شامی چې تقریبا د دور المختار متن کې وایي چې ما د هغه شي دپاره چې اودس ورته مستحب ده څه باندې درس صورت دي، هغه بیا شامی ذکر کړي دي: ومس کتب شرعیه تعظیما لها. نو د کتب شرعیه او دپاره مستحب ده وروره، غیر شرعیه او دپاره اگر چې کتابونو دپاره مستحب نه ده، خو انسان چې په اوداسه باندې هر حالت کې وي دا ښه خبر ده وروره. الله دې ښه لره.